باران د برنه په بیر کې په برک باز باندې وریږي. باران د برنه په بیر کې په برک باز باندې وریږي. او باران د برنه په بیر کې په برک باز باندې وریږي. دا برته سر سر وای. کم اون شما ټایم کم دی. باران د برنه په بیر کې په برک باز باندې وریږي. باران د برنه په بیر کې په برک باز باندې وریږي. باران د برنه په بیر کې په برک باز باندې وریږي. باران د باران بس بس ساده واغسته ساده واغسته تجلل لور کې شابه سي. تجلل لور کې شابه سي په یو غشي باندې دوخ کارو کې تجلل. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام بچی څنګه تبې دي څنګه تجلل. شکر دی خیر خیریت ته در وای تاسو نه تجلل ته موږ په کباب باندې بیا کله ولي اختر پرزه. ای خدای وګوره تم ګوره د مفتو غوخي په موږ باندې خوري خګه نه اوس پوي شو ما خزا تجلل را توایا. باران د برنه په بیره کې په برک باز باندې وریږي. باران د برنه په بیره کې په برک باز باندې وریږي. غر سره ډغر وخی خیال کوي نور رحمان سره ډغر وخی وایا. نه باران سیا باران په بیره کې باران په بیره کې باران د برنه په بیره کې په برک باز باندې وریږي. باران د برنه په بیره کې د برنه په برک باز باندې وریږي. باران په بیره کې د بیره په باران د برنه په بیره کې برک باز باندې وریږي. تجلل ٹرائی ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ تجلل کوم یو سیز دی. تجلل کوم یو سیز چې خپل خوراک نه کوي خلکو له خوراک ور کوي سې شې دی. زبردست دا سوال جواب مکمل غلط دی. ولې چې ته خود عمر خوراک کې چې دوه باسه خبرې زره کوم خو کال خصوص کټ کوم کال خصوص کټ کوم زر زر کوم سلام دعا چاته کول غواړم شابه وکړه. راجا شینا عمدہ ٹیم دے دیر سردا دے تجلا راگل عمدہ ٹیم دے راجا دا خیرا عمدہ دے راجا اور بس نستا سا خیر لیزما کو تو خارج تھا دے سا وایا شابسی مریم ته سلام ونه زما په شان نه سپیشلیست نه دا خو تاسو لیست نه نه دا پروګرامونه نه وړي راغی نه خو ولی چې پروګرامونه نه وړي سلام نه ورته سره کې بیا نو زما مرزه لري ته راي ما ته مندرسه کې وی سلام نه براته کې یا خدای چې پروګرام اوري نه بیا څه ضرورت دی کور یو لري کنه سمي اته سلام نه هغه ولی نه وړي نه هغه ولی نه وړي سوجه دا ولی واټ دی پرابلم وعلیکم السلام بس نور خوشنشتہ خوشحال حضرت علی